د سړی را غواړي یوټیوب چینل یې جوړ دی ما چینل یې مخ روان ده ما ته راولې هغه ته جوړوم دو منټ تا غلط ځای راته وکړه کدی واری لاله چمکو واری غردانه چې مخته کوای دغه مو تا ډمپرې د سکر کوتې رېړی نه تام کراس کئی تھا